بسم الله الرحمن الرحیم ګران زده کوونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. نده بیا هم زه رفیع الله رفعت د فزیک د درسونو په لړۍ کې ستاسو په خدمت کې حاضر شویم. زموږ د نن ورځې د درس موضوع د یورانیمو غنی کول دي. موږ تاسو په تیر درس کې د هستوي تعاملاتو لومړۍ برخه چې هغه هستوي ویشنه یا انشقاق له یو بل سره مو ویل. په ټوله کې موږ تاسو ویلي چې هستوي تعاملات دوه برخې لري. هستوی تعاملونه طوله که دو برخی لری. اول برخی انشقاق و او دویم برخی همجوشی یا هستوی سوزیدنه. منگو تاس دینن وزی پا درس که دی یورانیا مغانی کول ویو. ولی منگو تاس لمرای همجوشی ونو ویلی بیا د یورانیم غنی کول، ځکه د یورانیم څخه چې هغه دوه د ایزوتوپونه لري په ریاکتورونو کې په هستوي بمونو کې په زنځیري تعاملونو کې موږ او تاسو له هغو یورانیمو نه ګټه اخلو چې باید غني شوي. نو لومړی باید د یورانیم غني کولو باندې صحیح پوه شو، وروسته له هغې د ریاکتور له موضوع نه په آخرو د دولسم ټولګي کې بیا د همجوشي له تعاملونو څخه، ځکه دغه د همجوشي تعاملونه په ځمکه کې په ډېر زیات کم سرته رسیږي، ډېر زیات کم، چې هزینه یې هم ډېره زیاته ده. د دې په خاطر لومړی موږ تاسو دغه انشقاق ویلې، اوس د یورانیم غني کول، د دې په ادامه بیا ریاکتور او د زنځیري تعاملونه له یو بل سره ووایو. نو راځئ چې د یورانیمو د غني کول څه معنا ورکوي، طریقې یې څو دانې دي، او همدارنګه کوم یورانیم کولی شو غني کړو، له غني شوي یورانیمونه چیرته ګټه اخلو. تاسو په دغه تصویر کې وینئ، کله چې غنم وریبل سي، بیا د چاڼ کولو دپاره، د جدا کولو دپاره له وښو نه، هغه په دې شکل باندې پورته اچوي. هغه باد چې راځي سپک مواد لرې کوي، غنم پاتې کېږي، لاندې راځي. چې موږ او تاسې دغې طریقې ته چې دغه د غنمو غلظت زیاته و دغه غنی کول وای، یعنی په یوه تجربه کې د غنمو په یوه ټولګه کې که چیرې موږ او تاسو د وښل دې نه لرې کړو، دغې طریقې د غنمو غني کول وای، ټوله کې غني کول دغه معنا ورکوي. نو راځو غني کول د یورانیمو دپاره باید تعریف کړو. لومړی یورانیم لس دانې ایزوتوپونه لري، چې تېر درس کې مې تاسو ته ویلي څو دانې ایزوتوپونه په طبیعت کې پیدا کېږي طبیعي ډول. آفرین، دوه دانې، یو 215 او بل یې آفرین 238. دغه یورانیم لس ایزوتوپونه لري چې صرف دوه دانې په طبیعت کې پیدا کیږي. هغه دوه دانې چې په طبیعت کې پیدا کیږي، یورانیم 2215 0.1%، چې په اختصار ډول 0.1% ورته کوي راوند آف کې 0.1% د طبیعت یورانیم چې دی هغه 2215 دی. خو یورانیم 2238 بیا 9.3% دی، 9.3%، چې ډېر زیات دغه پیدا کیږي او ډېر کم دغه پیدا کیږي. اوس موږ تاسو د 238 یورانیم د چټک نیوترون او 215 یورانیم د لږ سرعت نیوترون سره انشقاق کوي. یا داسې وایو 238 یورانیم چې دی هغه چټک نیوترون نه جذب کوي، او 215 یورانیم چې دی هغه ورو ډېر کم سرعت نیوترون خپل ځان ته جذب کوي. دا د یورانیم له بخش نه. اوس موږ تاسو د یورانیم غني کول، د یورانیم غنی کول داسې وایي، د یورانیم په یوه بیلګه کې په مصنوعي ډول د 215 یورانیم غلظت لوړولو ته د یورانیم غنی کول وایي. موږ او تاسو د یورانیم یوه بیلګه لرو، په دې کې هم 215 دی هم 238 دی. اوس د 215 د غلظت یا د تعداد لوړولو ته موږ او تاسو غنی کول وایي، د یورانیمو غنی کول. د هر ماده دپاره هم داسې په نظر کې نیولی شي، د هرې ماده دپاره. نو موږ او تاسو ځکه یورانیم په هستوي ریاکتورونو کې استفاده کوو، باید غنی کړو. خو دغه طریقه یې مصنوعي ده، ځکه په طبیعي ډول 0.1%. مثلا کله چې تاسو یورانیم دوه دانې طبیعي ایزوتوپونه لرئ، یو یورانیم 215 ده او یو هم یورانیم 238 ده، که چیرې موږ او تاسو په مصنوعي ډول د دغې غلظت زیاد کړو، د حالت موږ تاسو د یورانیم غنی کول وای. اوس د یورانیم غنی کول په څو طریقو سرته رسیږي، هغه به موږ تاسو په سلایډونو کې وایو. په دې شکل باندې ده.
مخکې لغنه یو بل موضوع ده دی یورانیم غنی کول چې فورم کې هم سوال لغله وای دی یورانیم غنی کول یو فیزیکی پروسه ده که کیمیاوي پروسه ده موږ تاسو داسې وایو دی یورانیم غنی کول فیزیکی پروسه ده چې په هغه کې د ایزوتوپونو د کتلې له اختلاف څخه ګټه اخلو راځئ تختې ته دا موضوع به ووایو چې ولې د یورانیم غنی کول یا کومه پروسه ده غنی کول یا فیزیکی پروسه ده فیزیکی پروسه کیمیاوی نده ولی کیمیاوی پروسه نده پاول دیده درسونو که ما تاسته ویلیو ایزوتوپونه دی کیمیال نظر کم خواست لری؟ آفرین یو دول خواست لری خیورانی هم 208 درش 208 درش او یورانیم 215 درش دی کیمیال نظر دواره یو رقم تعامل نکی کچیر زی یورانیم دی فلورین سر تعامل ورکم 215 درش یا 216 درش پا دوار حالتونو که یورانیم هکزا فلوراید ما تولیده نولدی نزه نسیم که الاس یورانیم غنی کم فیزیکی پروسی نگر تخلو فیزیکی که لکومی اونه گر تخلو دی کتلی لی اختلاف نگر تخلو گره 208 درش 215 درش طبیعی دی کتلوی عدد نسبت دی کتلوی عدد تا زیاد ده نزل دغه کتله زکه فیزیکی خاصیت ده د دغه د توپیر نه لاله اختلاف نه کولای شم د یورانیم غنی کم نو موږ تاسو یو غنی کول سره کمی پروسه دی وا فیزیکی پروسه ده کیمیاوی پروسه دی خاطر نه چې د ایزوتوپونه کیمیاوی خواص یو ډول دی کچیر ز یورانیم د فلورین سره تاسو تعامل ورکیا یورانیم په دوه حالتونو کې چې 215 درش 208 درش یورانیم هگزا فلوراید جوړي یورانیم هگزا فلوراید په دوه حالتونو کې دلته موږ له کیمیاوي خواص نه ګټه نسو اخیستل نو غنی کول یو فزیکی پروسه ده رازو بل نکته ته دی یورانیم دی غنی کول په اړه باندې هغه داسې وایي دی یورانیم غنی کول کیمیاوي پروسه ده ځکه چې توپونه ټول یو ډول خواص لري چې دا ټول تاسو ته وویلې رازو ده دی یورانیم د غنی کول لپاره مختلف ماشینونه شتون لري ګوره موږ تاسو اوس غواړو یورانیم غنی کو دغه دی یورانیم غنی کول د مختلف ماشینونو په واسطه په حدود د لس طریقې یا اته طریقې شتون لري دی لپاره چې دوه دنې یوه لومړنۍ طریقه چې لومړی څرقم ته دغه یورانیم غنی کېدل او یوه دنې دغه اوسنۍ معاصره نه وي د دوغه دوړو په اړه به صرف موږ تاسو په درس کې وغږیږو نورې طریقې زیات دي په اړه ځکه مکتب کتاب کې نه دی راغلي دغه په اړه باندې غږیږو لومړی داسې وایي د ورېځو کوټه لومړني وختونو کې چې کله یورانیم به یې غني کوله هغه یې په دې طریقه باندې غني کوله ګورئ اول یورانیم د لومړي ځل لپاره یورانیم یې له فلورین سره تعامل ورکوي چې یورانیم هگزا فلوراید جوړیږي بیا دغه دوړه یورانیم هگزا فلوراید یو 208 درش ده یو 215 درش 215 درش کتله کمه 208 درش کتله زیاته ده دغه یورانیمونه په دغه سیاه کوټه کې اچي په ماینس کې او پرده دغه پرده ده نیمه قابل دی نفوذ ده کوچنی سوری لري لدینه دا یورانیم هگزا فلوراید به گاز حالت لري هغه گازونه چې کتله کمه دل دیره دی خوته تیریدل شي هغه چې کمه ده دی خو پات کی خو دغه طریقه ډیر زیات وخت نیسی او دومره موثر نه خود لومړی وختونه دی پاره لومړی ځل لپاره یورانیم غنی کول دغه طریقې نه کول ماینس کې او پرده دی خوته یورانیم هگزا فلوراید گاز حالت لري دغه کوم چې کتله کمه ده دی خو په زیاته دی خو پد کې چې کتله کمه ده د کوټه دی خوته تیری دی ته دی ورېزو کوټه خو اوس وخت کې موږ تاسو بیا د یورانیم د غنی کولو د پاره د سانتریفیوژن نه ګټه اخلو سانتریفیوژن تاسو دې نور طبیعی نور بلګي ډیر زیات لیدلې دي مثلا دغه یخچال د کالی منزل ماشینونه چې کالی مینځي او په څنګ کې وچی هغه یو سانتریفیوژ ماشین ده یا په لابراتوارونو کې کله چې د وینې ماینه کوي هغه ځای کې هم له سانتریفیژون نه ګټه اخلي چې هغه د وینې سره کرویات به بند پیدا کوي سانتریفیژونه داسې یو محفظه ده د دې په داخل کې له دې قسمت نه یورانیم راځي دلته دا ډیر زیات په لوړ سرعت سره څرخیږي ډیر زیات تیز څرخیږي بیا یو دانه سانتریفیوژ نه په څو دانې ګورې دلته یو نه لري دلته دویم سانتریفیوژ دریم څلورم پنځم شپږم په ډیر زیات سانتریفیوژونه دلته وصل کی دلته موږ تاسو له دې پورته طریقې ته یورانیم هگزا فلوراید اچو چې ګاز حالت لري کله چې دغه سانتریفیوژ تاویږي داسې دوران کې د یو لسم ټولګي کې تاسو ویلو ل مرکز نه د فرار قوه د کتلې سره سره کوم اړیکه لري آفرین مستقیم اړیکه لري راځي تختی ته زیدي فرمول درته ولیکم او د سانتریفیوژ دغه د
کتله چې لیبل نه جدا کوي په کومې طریقې سره جدا کوي هغه طریقه له همدغه فرمول نه دوی ګټه اخلي. له کوم فرمول نه؟ ګورئ، دغه فرض وکړئ یو دانه سانتریفیوژ ده، داسې یو ساختمان د یو سانتریفیوژ فرض وکړئ، دې قسمت کې هم موږ او تاسې یورانیم اچو. دغه یورانیم چې دلته شتون لري دې قسمتونو کې هم دوه یورانیم هگزافلوراید دي، یورانیم هگزا فلوراید دی چې گاز حالت لري. اوس دغه دستگاه تاویگی لکه د مرکز منځ کې تاویگی، کله چې دا تاویگی دغه یورانیم هم دی سره د تاویدو په حال کې، مونږ او تاسې له مرکز نه د تیښتې قوه عینن لکه مرکز ته د جذب قوه دواړه مساوي، خو صرف لوری مخالف. فرمول یې په دې شکل باندې ده، اف مساوي کیږي ام ضرب دی وی مربع پر آر. دغه فرمول له مرکز نه د تخت فرمول ده. دا فرمول کوم فرمول ده؟ له مرکز نه د تخت فرمول. په دې فرمول کې دغه فرمول له مرکز نه د تخت فرمول، له مرکز څخه د تخت فرمول ده. کله چې له مرکز نه د تخت فرمول ده، دغه قوه له کتلې سره څه رقم اړیکه لري؟ مستقیم اړیکه لري. اوس هغه یورانیم چې کتله زیات دغه مرکز نه دغه د سانتریفیوژ له دیوال سره لګیږي لري کیږي، خو هغه یورانیم چې کتله 250 کم ده، به دې قسمت کې کوچنی سوری ورته پرېږدي. دلته له دې قسمت نه هغه یورانیمونه چې 250 درش دي هغه لاندې راځي، یا له دغه قسمت نه پورته ځي د یوې قوې په واسطه باندې چې هغلته اوسي. نو دا یورانیمونه راځي دویم سانتریفیوژ ته، درېیم ته، څلورم ته. په هر یوه سانتریفیوژ کې دغه د یورانیم غلظت زګه موږ تاسو 215 0.5% پیدا کیږي. په هر یو سانتریفیوژ کې مثلا په حدود د 0.00001% ډیر زیات کم اې دی، په خاطر ډیر زیات سانتریفیوژونه څنګ په څنګ دي، له دې نه چې راځي دیبلته دلته بیا تاویږي، دیبلته په همدې شکل باندې غلظت زیاتیږي. مثلا تاسو په خبرونو کې دا اوریدلې، مثلا یو هیواد ده د یورانیم غلظت مثلا 2% ده، اې دې معنا څه ده؟ اې دې معنا دغه د هغه یورانیم چې د مملکت یا دغه هیواد لري دغو غلظت له 0.1 تبدیل شوی څو ته 2%. یا مثلا وای فلانی هیواد 40% یورانیم غنی کېدو ته برابر کړی دي، هغه معنی دغه ده چې دغه یورانیم چې 0.1% و تبدیل کړي د غلظت یې چې خالص غلظت یې 100% شل فیصد ته، یعنی 215 درش یورانیم له هغوی سره 100% دي 40% له 0.1% نه 40% تبدیل کړي. دا ډیره یوه زیاته لګښت زیات دی، پروسې ډیره زیات لګښت لري دا د یورانیم غني کول. دغه هم د سانتریفیوژونو، نو د سانتریفیوژو یو ډیر طبیعي مثال تاسو په ساده مثال تاسو په خپل کور کې دغه هغه ماشینونه چې کالی وچی، هغه خپل د سانتریفیوژ یو مثال چې بیا هستوي سانتریفیوژ داسې یو ساختمان لري د فرار نه د تیښتې د قوې په واسطه باندې موږ تاسو کولی شو چې یورانیم غني کړو. بله موضوع د یورانیم په غني کولو کې موږ تاسو داسې وایو، دغه 200 د یورانیم خو بې ګټې نه دي، چې مثلا دغه غني کولو کې 215 د شنه ګټه اخلو، 200 د یورانیم جدا کو، دغه یورانیم به بې ګټې یورانیم نه، دوه هم ځینې ګټې لري. هې دوه ګټې به په دې شکل دي، د پلوتونیم په تولید کې ورڅخه ګټه اخیستل کیږي، ځکه په طبیعي ډول موږ پلوتونیم نه لرو. پلوتونیم یو عنصر دی چې په طبیعي ډول نه لرو. دغه پلوتونیم په هستوي تعاملاتو کې لکه 215 درش یورانیم غوندې عمل کوي. و زه غواړم پلوتونیم لاسته راوړم، طبیعي ډول شتون نه لري، له کوم یورانیم نه به ګټه واخلي؟ 200 درش یورانیم، له دې نه ګټه اخلو پلوتونیم لاسته راوړو، چې بیا پلوتونیم خپله په هستوي بمونو کې د یو فعال کوونکي ماده نقش لري. تعامل په دې شکل باندې ده، 215 درش یورانیم د یو نیوترون سره بمباردمان کوي، یو جمع اته درش نه درش یو جمع 208 درش 209 درش کیږي، صفر جمع 209 کی هغه د هستوي تعاملات توزیع قاعده ده. اوس دغه یورانیم چې ده دا لخپل ځانه بیتا وړانګ خبرې، دغه د بیتا وړانګ سل دین خبره سي، نو اتومي نمبر یو واحد زیاتیږي که کمیږي؟ آفرین، یو واحد زیاتیږي. که پوزیترون خبر کی بیا یو واحد زیاتیږي که کمیږي؟ آفرین، یو واحد بیا په هغه حالت کې کمیږي، دلته یو واحد زیاتیږي، هغلته یو واحد کمیږي. اوس داسې خپل ځان نه بیتا وړانګه خپره کي، هدي اتومي نمبر یو واحد زیات شي درې نوي، که اتومي کتلوي عدد 215 درش دي، دواړه 215 درش ده. یورانیم او نیپتونیم د کیمیا له نظره یا د هستو له نظره له یو بل سره په کوم نوم باندې یادیږي؟ آفرین، د ایزوبار په نوم یادیږي، ځکه دا دواړه کتلې له یو بل سره کتلوي عددونه یې مساوي دي. اوس دغه نیپتونیم چې ده بیا خپله یوه رادیو اکتیف ماده ده،
دا بیا لخپل ځان د بیتا وړانګ خبري کله چې لخپل ځان نیپټونیم د بیتا وړانګ خبره کې اتمی نمبر یو واحد زیات سی نو پلوتونیم لاسته راځي پلوتونیم لاسته راځي لدې جنم تاسو پیګی دغه پلوتونیم د نیپټونیم سره ایزو بار دی دغه یورانیم بیا لدې یورانیم سره ایزوټوپ دی ځکه اتمی نمبر نه مساوي او کتلوی عددونه فرق کوي خیمون غو تاسو دغه 270 د یورانیم نه پلوتونیم لاسته راوړ اوس دا پلوتونیم بیا چیرته کارول کیږي دسوي یو بل نقطه فورم کې موږ دغه تعامل ته وای کوم دغه تعامل ته د زیګیدنې تعامل وای او هغه ریاکتورونه هغه ریاکتورونه چې د دغه تعامل د یورانیم 280 درش په واسطه باندې کار کوي هغه د زیګیدون کې ریاکتورونه وای هغه ته چوي زیګیدون کې ریاکتورونه وای اوس پلوتونیم لدینه خو دې ته زیګیدن تعامل پلوتونیم چیرته کار کوي په یورانیمی بمونو کې د فعال کون کې ماده رول لري په یورانیمی بمونو کې کومه ماده فعال اون کې رول لري هغه پلوتونیم 209 درش ده چې دا په طبیعي ډول باندې نه پیدا کیږي نو دا د فعال کون کې ماده نقش لري په دې قسمت کې مونږ او تاسو یو ډیره کوچنی شبیه سازی د یورانیم د غنی کولو لپاره د اوریجو په یو کوچنی لوښی کې لرو راځي هغه په ګډه سره وګورو وروسته لغې بیا درس ته ادامه ورکړو ګرانو زده کوونکو مونږ او تاسو د یورانیم د غنی کولو طریقه په سانتریفیژونه کې لرو هغه په افغانستان کې خوشتون نه لري یو تجربه شبیه سازی یو کوچنی مثال مونږ تاسو په غنمو کې په اول تصویر کې مېم تاسو ته خو چې کله غنم پورته چې هغه وخت لري کېږي غنم غني کی یو بل مثال ګوري مونږ تاسو فرض کې په دغه لوخي کې هم 215 د یورانیم لرو هم 210 دیر سانتریفیژون کې هغه دغه یورانیم تاویی کله چې تاویږي په دې حالت کې اگه یورانیم چه 210 دیش ده جدا کی 215 دیش هم جدا کی نو فرضو که دقا مونگا تا سیورانو کل از دیت حرکت ور که دستی خورویه کل از دا خورو پا هم دقا قسمت که تا سیونه رو رو دقا لدینه اگه قسمت سی کتله زیاد دقا پور دراز یا سی کتله کم ده اگه لاند پات کی یعنی دقا قسمت که مونگا تا سی لدی طریقه نکوله سی دقا وریزی غنی کو او دی یورانیم غنی کنم پا هم دیشه اگه بید دوره ای تاویی زکا پاگه که اگه زراد گاز حالت لری تاویی پا دیه که منگو تاس کلش دال نور مو خورو تاس گوره دینه اگه اگه قسمتون سی کتلای زیاده ده پور ترازه قسمتون سی کتلای لانده ده اگه لانده پاد که وزده اگه کتلای زیاده ده کل دینه جدا که نو ده غوریزی یو غنی شوی حالت لری گرانو زکون که تاسی ولده چی منگو ده حرکت پاسته بانی کولیسو اگه قسمت چه دو برخی لوریزو سر مخلوط شوی یا برخیتی جدا که چه غیطه دی غنی کول وی چه پیغی کاسه که مغلوخ تا منگو تاس کول شو دی وریزی غنی کول ذکر کن نو منگو تاس پا دی درس که دی یورانیم غنی کول اویلی چه دی یورانیم 215 درش غلزت لوڑا ولو تا پا مصنوی دول دی تا غنی کول وی دی یورانیم 215 درش غنی کول پروسه یوا فیزیکی پروسه ده کیمیاوی پروسه نه ده فیزیکی پروسه کل چش نه ګټه اخلو د کتلې له اختلاف نه څو طریقې لري لاس یو په حدود لاس طریقو کې لري موږ تاسو دوه دنه طریقې ویلې یوا د وریز کوټه چې د لومړني ځل لپاره دینه ګټه اخیستل کېدله او همدارنګ د سانتریفیوجونو چې اوسنې نوې طریقې دل دینه ګټه اخیستل کېږي همدارنګ د یورانیم 210 درش 210 درش یورانیم به ګټ یورانیم نه دی د پلوتونیم د تولید لپاره کارول کېږي چې پلوتونیم بیا خپله دی هستوی به هم دی فعالون کې ماده په توګه عمل کوي او همدارنګه پلوتونیم تا دی پلوتونیم تولید له یورانیم نه دی زیګیدنې تعامل په نوم باندې مشهور دی نو دا زموږ د نن ورځې درس هیله لرم چې دې درس مهمه نکته په خپل کتابچو کې یادداشت کړی تر بیا او راتلونکي درس پورې چې د فزیک دی نوې موضوع سره او یو مهم موضوع سره ستاسو په خدمت کې حاضرېږم تاسو په لو یو بخون کې خدای سپارم